کوم حالات چې زموږ د شنګلې روان دي د غربت په حواله باندې ټول خلک چغې وباسي د غربت هغه مخنیوی چې دی هغه نه کوي مونږ د دې شنګلې نه بار ته څه شی وباسو بانه به پیسې راشي ځمکه چې دا یو غټ سورس دی د بوټې مونږ زیات کو په ځمکه باندې نو زما په خیال چې ډېر زر به د شنګلې تقدیر به دې باندې بدل شي لس کاله ماته شنګله تاسو پرېږدئ په لس کالو کې به د پاکستان قرضه خلاصو سیاسی طور سے ماں تارو دا فانوس گجر سر عوامی ورکر پارٹی کے اس موجودہ ماں دے ملک سیدھوں کی جو زمکی زمان اخبری زمکی دی ذاتی زمکی نو آگے کے زمیدارہ کو ماں سو چوکو دا کم حالات چی زمان دے شنگلی روان دی دا غربت پا حوالا بین طول خلق چگے اوباسی خولا کہ دا غربت تا آگا مخنیوے چی دی آگا نکی اوس د غربت مخنیوی خو زما خپل خیال دی چې په دې خبره به کیږي چې یاره مونږه د دې شنګلې نه بار ته څه شی وباسو څه بار ته وباسو نو بار نه به پیسې راشي اوس څه شی کېدای شي دې وخت کې ګوره که مونږه مشینانه یا انډسټری ته ځو یا دې سایډ ته ځو دلته زموږ بجلی نشتي مسایل دي مونږ ته خو زما په خیال مونږ سره دلته ځمکه چې دا یو غټ سورس دی که مونږ دا استعمال کړو په دې باندې مونږ ځنګلونه هغه ترقي ورکړو په دې باندې مونږ میوهدار غونډه ترقي ورکړو هم لوک دلته ډېر ښه کېږي نور داسې مختلف قسمه دا آسټرلین ریډ سیډر دی تا ته مو خو ده دا ډېر قیمتي ونه ده که فرض که دا وشي او مونږ دې له ترقي ورکړو دا بوټی مونږ زیات کړو په ځمکه باندې نو زما په خیال چې ډېر زر به د شنګلې تقدیر په دې باندې بدل شي بلکې زه خو په دعوې سره ما یو پوسټ هم ورکړی په دې سوشل میډیا باندې چې لس کاله ماته شنګله تاسو پرېږدئ بلا شرکت غیری د دې عدلیه د دې انتظامیه د دې هر څه ماته پرېږدئ په لس کالو کې به د پاکستان قرضه خلاصوم کله اوس د زه کلکولیشن کوم چې په ټول ملک په ټوله شنګله باندې مونږ ونه او ډکې دا کنټرول کړو نو زما یقین دی چې په لسو کالو کې مونږ د غربت خاتمه کېدای شي خو دا کوم روایتي طریقه چې زمونږ ده دا د الیکشن و یا دا کوم ترتیب زمونږ روان دی زما یقین نه شي کېدای چې په دې طریقه باندې مونږ د شنګلې تقدیر بدل شي او زه خو لیږم په خپله باندې ښه په ایمانداری باندې کار د شنګلې زیات خلک چې دي هغه د کولیکان مزدوري کوي نو چې هغوی دې پلانټیشن او دې طرف ته دغه شي تاسو هغو ته څه پیغام ورکول غواړئ بالکل زما هغو ته دا درخواست دی چې هغه دې سایډ ته راوړي ګوره که فرض که دی دا یو غریب سړی پردی ځمکه په اجاره موالي دی 50 کنال باندې تش املوک نال کی نو ده ته هم 10-12 لاکھ روپۍ په کور باندې آمدن پاتې کېدای شي که دی نیمه مالک له ورکړي نیمه دلته پاتې شي هم ته 10-12 لاکھ روپۍ آمدن پاتې کېدای شي دلته املوک ډېر ښه کېږي دلته مڼه ډېره ښه کېږي دلته خوبانۍ ډېره ښه کېږي الوچه ډېره ښه کېږي دا سواد ته ګوره هغه څومره هغو بار نه ریوینیو پیسې چې راځي هم په دې باغونو باندې راځي زموږ نه څه شی بار ته ځي د شنګلې نه